السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ خیرت سے ہو؟ ٹھیک ٹھاک دوستو. یہ سیکنڈ کراس مادی ہے، پور سیل کے لیے تیار ہے. ماشاء اللہ اچھا مادی ہے. اگر کسی بھائی کو چاہیے واٹس اپ کر سکتا ہے. پل بڑا مادی ہے لیکن تھوڑا تکلیف کرنا ہوگا، کیونکہ ابھی کوریزوں کا ٹائم ہے، کوریز ہے نا. انشاءاللہ پھر اچھا مادی ہوگا. اور انڈے پر معلوم ہے دوستانو دا چې دا سیکنډ کراس مادی ده، دویم کراس ډېر ښایسته مادی ده ماشاءالله. کله چا په کار وي واټس اپ راته کولی شي. ډېره غټه مادی ده، بس یو څه خواري غواړي کوریز مریز چې وکړي. انشاءالله را روان سیزن ته پل تیار ده. چا په کاري واټس اپ راته کولی شي. ډېر ښایسته ماده ده.